السلام علیکم ایوریوان، زه یم ډاکټر محمد وهاب چې نن سبا تاسو ته پته چې یونټ څومره ګران شوی دی د بجلی یونټ. دې سره سره چې کم دی زموږ آن ایوریج چې کم و هغه 40 نه 50,000 روپۍ بل دا به زموږ راتلو. موږ مارکیټ کې سروې وکړه، نو سروې نه پس موږ ته دا پته ولګېده چې نینو ارت والے چې کم دي د هغې سروسز موږ ته ډېر زیات خلکو ریکمنډ کړل چې یاره تاسو دې سروسز اویل کړئ. اور کله چې زموږ د دې مطلب اګریمنټ وشو نو ودین 5 days چې کم دی دا د دې تارونو مارونو دا سیټ اپ میټ اپ هر یو شی وشو. نو دا اوس د دې منت والے چې کم بل راغلی دی نو هغه ماشاءالله نیگیټیو کې تللی دی، نیگیټیو 70,000-80,000 دا زموږ اوس نیگیټیو کې روان دی. نو لکه زه دا د وجې نه دومره ډیټیل کې ویم چې یاره د دې دا سټاف هم ډېر زیات کوآپریټیو دی او ډېر پروفیشنلی چې کوم دی دا انسټالیشن ریلیټډ چې کوم پریکټیسز دي دا هینډل کوي. نو زه خو به سټرانګلی ریکمنډ کوم چې تاسو د نینو ارت سروسز چې کوم دی اویل کړئ.